النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا الفضل بن مسعود بن عباس قال البغدادي قال حدثنا عبد الرحمن بن غزوان قال حدثنا يونس بن ابي اسحاق عن ابي بكر بن ابي موسى الاشعري عن ابي رضي الله عنه قال خرج ابو طالب الى الشام وخرج معه النبي صلى الله عليه وسلم في اشياء من قريش فلما اشركوا على الغيب هبط فحلوا رحالهم فخرج اليهم الراهب وكانوا قبل ذلك يقولون. أبو طالب سيد الشام فسفر بعد روانشو وخرج معه النبي صلى الله عليه وسلم في أشياء قريش في أكابر قريش فلما أشركوا اطلعوا على الراهب أنت من الكتاب وطبعا يراهب ناس بحيران لو في راهب أشرفوا على الراهب اطلعوا على الراهب أغطى ورسيله أغسر ملاقات شو يا ملاقات شو أغطى نزدي شو نو هبطا إن نزل أبو طالب ومن معه في ذلك الموضع. أبو طالب سيد وأغسر سوق أكابرين قريش أغلقون سولونا راكشو فحلوا رحالهم فتحوها قائد الكلوية فخرج إليهم الراهب ندراهب بطرف تراب وكانوا قبل ذلك يمرون به فلا يقول به مخيوة راهب بدا كارتون داخلك بدل راقل أو سي اتفاق بينك وستوجه بينك ولا يلتفت. قال أبو موساوي وهم يحلون رحالهم فجعل يتخللهم الراهب في خلال سورلي فلاوني فجعل جعل الراهب أخذ الراهب يمشي فيما بين القوم ويطلب في خلالهم شخصا يبعثه الله الناس من قريش. دا راهب بحيرة دا بده خلقو کی مثل گرزیده او دا آن شخصیت تلاش یکو چه دا فعلم کی دا خبره وا چه دی با الله رب العزت دا قریش نه منتخب کی او پیغمبر دی جوړی او لیږي او کوئی دا بحیرانو اسمه بحیرة دا زاهد وشنشين تارك الدنيا وكان أعلم بالنصرانية فأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال هذا سيد العالمين هذا رسول رب العالمين يبعثه الله رحمة للعالمين. فقال له أشياخ من قريش ما علمك؟ فقال أي سبب علمك؟ تجد أمر فجلم سر خبر كي لديس سبب شتا دليل شتا. فقال إنه حين أشربت من العقبة لم يبق حجر ولا أشجر إلا خر ساجدا ولا يسجدان إلا لنبي وإني أعرف نو يو حجر وشجر باطنو مگر داكول سجدليش شو جاتا للنبي عليه الصلاة والسلام. وإني أعرفه بخاتم النبوة ولا يسجدان إلا للنبي وقيل دانا جدا سجدة كي جاتا النبي جاتا لكي او زرب آغي مهر نبوت سر دي پیجن چه آغا دا كل دلال دي فمثل لچا دا سيف هر راوي كل سوچ فكر رؤيت اندازه مطابق كده مهر نبوي داغي تفصيل وضاحت او اظهار كده مثل زر الحجر فيش كان دلتوي بشان الدفاع سيف توي فيش لذا تعارض نشته پکې چې منځ کې تعارض دی خو هر یو راوي هر یو صحابي راوي چې لیدل کړي د خپل سوچ فکر اندازې مطابق داغي اظهار کوي. نور حقیقت مؤقت دی چې څه دی. ثم رجع فصنع له طعاما مثل التفاعة سيبتوي. ثم رجع عبد الفتاح بالغداد والشيخ سيبتوي في تدرس مالي سيبتوي لو كنت تفاحا لأكلت. ثم رجع فصنع له طعاما فلما اتاهم به فكان هو في رعاية الإبل فقال
فقال أرسلوا إليه فأقبلوا عليه أرسلوا إليه من يدعوه إلى الساعة پیغام ورته بجراغ ناره على طوفان سرور له بطول غير بطول الذي يقولون لو أرسلوا إليه من يدعوه إلى الطاعة فأقبلوا عليه غمامة تظله فلما جلى من القوم ولده قد سبقوه إلى في شجرته فلما جلى الشجرة نو قوم فمخر أقوله ده تكون إذا سعيد أنام لناس بشبه فلما جلس قال قيم شجرة عليه فقال انظروا إلى في شجرته الله رب العزت چې سره ما په شجرته عليه مایل شو هغه سایه د چا دغونی د طرف ته متوجه شو د باندې مرکوز شو قال فبينما هو قائم عليهم يناشدهم ان لا يذهبوا به الى الروم بين الروم وأوارقهم بسبب يناشدهم يقسم عليهم قسمون به ورقول ان لا يذهبوا به الى الروم بين الرومين وأوارقهم بسبب رومیان کولی د لرا د چې کوم صفات دي هغه صفات د وجه نه بدی او پیژني چې دا هغه نبی بر حق چې الله پاک را لېږون کړي اصل چې وی نه وجدي فالتفت بذا فإذا بسلمان قد أقبلوه نظر پریوتو په هو تنان باندې چې دا درون د طرف نه را روان نو پس خپل تعویض استقبال تعویض سره فقال ما جاء بكم كم يو حاجه كم يو مسألة تاسو قالوا جئنا أن هذا النبي صلى الله عليه وسلم خرج في هذا الشهر فلم يفقه له. پیغمبر علیه الصلاة والسلام راوتون کې دې په دغه میاشت نو هیڅ یوه لاره زمونږ د خلکو پرې نه ښوده مګر هغې ته خلک هغې ته پولیس فوج یې ورولېږه چې دغه پیغمبر خو ستاسو په لاس کې راغی د هغه ګرد هغه ونیسئ وإنا قد أخبرنا خبره وعدنا إلى طريقك هذا فقال دغه خبر راغلی شوی دی د دې وجې نه موږ زموږ تشکیل ستا په دې لار ستا په دې روډ شعرا باندې شوی فقال هل خلفكم أحد هو خير منكم قالوا إنما أخبرنا ستاسو نه شاته څوک شته چې هغه ستاسو نه بهتر وي یعنې تاسو ډېر بهتر دی قالوا إنما أخبرنا خبره بطريقك قال فرأيتم أمرا أراد الله أن يقضيه هل يستطيع أحد من الناس شوی دی د ده متعلق چې دې ستا د لارې تعیین راته شوی دی چې په دې لاره باندې روان دي په دې لاره د موجود هل يستطيع أحد من الناس رده قالوا لا قال فبايعوه راکې ماته د یو کار متعلق چې اراد الله ان يقضيه چې الله رب العزت د هغې د کولو فیصله کړې ده چې الله د یو کار کولو پوره کولو ارادو کې د هغه څوک منع کولی شي رد او د هغې طاقت لري قالوا لا قال فبايعوه وقاموا معه قال أنشد وقاموا معه نو بهرحال دوی دا کوم اووه اته کسان شو د هغې راهب سره متفق شو او د راهب خبره یې ومنله راهب سره عقیده جوړ شو او بیعت یې وکړو هغه سره اقامت اختیار کړو بس دغه نه چې دغه طرف نه خبره محفوظه شوه نو دې وویل انشدکم بالله زه قسم در کوم تاسو ته په الله پاک باندې ایکم ولیه چې قریش والا قابلی والا د ده ولی قریب کم یو دی نو قالو پوری دو دې قابلی والا ابو طالب ولیه ابو طالب یا ابو طالب ولیه فلم يزل يناشده حتى رده المسلسل حتى رده ابو طالب الى مكه فبيش ابو طالب سيد الرولي بچاكا مكي مكرمه ته وبعث معه ابو بكر بلالا حضرت ابو بكر رضي الله تعالى عنه تدسر ولغا حضرت بلال رضي الله تعالى عنه وزودوه الراهب او زادراه وقت الراهب من الكعكاء والزيت كعكاء دو تفسيرنا علماء دي الخبز الغليظ هغه غټه پیړه وکړي الزيت تیل وړي بعض علماء وایي چې د کعک نه مراد هغه روټۍ یعمل مستدیرا
من الدقيق والحليب والسكر هغه روټۍ چې د اوړو نه د پایو نه او د چینو نه جوړ شوي خوږونه یعنې شیرمال یا په بل وړه چې موږ تعبیر کړو وزي هذا حديث ذكر الكلام شوي چې دا حدیث صرف په دې ترمذي شریف کې دی په نورو صحاح او خمسو کې د دې داسې په دې تفصیل سره نه راغلی او دغه وخت کې عمر رسول الله صلی الله علیه وسلم بنا پر د واقعي د تفصیل مطابق کول اسکار او بعضی علماء وایي چې د عمر علیه السلام نه کال نو چې نه کال د عمر او د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وکړ او لا د حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ لا وجود بمنو په دغه وخت لا پیدا شو بمنو په دغه وخت په دې وجه نه بعض علماء په دې حدیث باندې کلام کوي لیکن حافظ ابن حجر رحمه الله تعالی فرمایي چې د دې حدیث رجال سي ثقات دي صرف دا یو جمله ممکن ده چې دا د کوم یو راوي د طرف نه مدرجه وي لیکن بعض علماء هم بیا کلام کوي چې دغه لیکن نور تفصیلات چې دي نو هغه هم محل نظر دي یو خبره ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو بیا هم د 25 کالو په عمر کې سفر کړی شام ته نو دا خبره او شام ته به ورسېده دویم خبره ده چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم الله رب العزت د بعث کوونکي دي د کوونکي د لاره په دې میاشت کې حالانکه رسول کریم صلی الله علیه وسلم کو ډیر زمانه بعد الله رب العزت هغه دا مقصد د نبوت او رسالت څخه حواله دې وجه بعض علماء په دې حدیث باندې کلام کوي صرف څومره حد پورې خبره ثابت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سفر کول شو او مدارک سره مسرو الته یو راهب سره ملاقات شو او ورته وی چې اسنه يهود دې قتل کیږي په وجه او بیا عليه الصلاه والسلام مکه مکرمه ته واپس کول څومره حد پورې خو خبره متفق علیه ثابت ده د نور تفصیلات چې دي علماء په دې باندې کلام کوي هذا حديث حسن قريب لا نعرفه الا من هذا الوجه باب ما جاء في مبعث النبي صلى الله عليه وسلم وكيف مبعث النبي مبعثنا مراد ارسال چې کله الله رب العزت رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د نبوت د ذمہدارۍ ته حواله کولو کله فیصله وکړه عمر یې کولو بس په دې باندې اتفاق دی د علماو چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم كان حين بعث ابن 40 سنه چې الله رب العزت دعوت د بعثت فیصله وکړه د عمر یې 40 سال 40 سال عمر کې د انسان عقل فهم لیکن مختلف راځي نو دا عمر کې الله رب العزت انتخاب وکړي وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا محمد بن بشار جي ما او باب الرسول چې عمر یې 40 کال شپږ میاشتې 250 ورځې شو نو د رمضان په میاشت په موقع د شب قدر باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله رب العزت په وحی دغه سلسله دغه اجرا قال حدثنا ابن ابي عدي عن هشام بن حسان عن كرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال انزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وابن 40 انزل الوحي فأقام بمكة 13 وبالمدينة 10 وتوفي وابن 63 دا اکثر علماء په دې باندې متفق دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې د دنیا نه رخصتي رااله د عمر 10 سال په مدینه منوره کې 13 سال بعد از نبوت او 40 سال قبل از نبوت عمر د رسول الله صلی الله علیه وسلم
هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن ابي عدي عن هشام بن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال حدث النبي صلى الله عليه وسلم وهو ابن 65 سنة. دا روایت چې د نبی روایت سره متضاد دي بظاهر کې ټکرونه دي. هو علماء جواب ګران کار په حدیث کې سره تطبیق بین روایت. العلماء وإذا محمول على إدخال سنة الولادة وسنة الوفاة. شيء آغاز سنين ناقصة أغم فكشمال كان ده پیدائش أو كان ده شعب كان ده رخصته ده هم فكشمال كانوا دينا بس نوشي تنسي نوشي أو بالفرق أو بعض الروايات کی 60 لازم 60 سال نور عربو عادت داده دا عربو قیده داده چې هغوی قصور حذف کوي قصور عقود ته اعتبار ورکوي نو د 60 عدد دا عقد دی دا یې ذکر کړ او قصور یې حذف کړل نو 60 سال بعد علماء نو اوس داسې ده چې په دې طریق سره به تدبیر پراتی د روایاتو ترمنځ او د 63 سال دا قول دا د اکثر علماء او د جمهور جماهیر علماء اصلي متفق دي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر المبارك هذا 63 هكذا حدثنا محمد بن بشار وروى عنه محمد بن اسماعيل مثل ذلك. وبه قال حدثنا قتيبة عن مالك بن انس قال وحدثنا النصراني قال حدثنا مالك قال حدثنا مالك بن انس عن ربيعة بن ابي عبد الرحمن انه سمع انس بن مالك رضي الله عنه وعنهم يقول لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم بطويل البين ولا بطويل البين معنى يبين نمايا هنا ظاهر هنا بيرو بدنو لمبوجي لم بيرو بدنو وجود كيدن هذا معلوم ولا بالقصر ولا بالقصد لا بالقصد جاء أراد لخلق بنظر به هذا معلوم ولا بالأبيض الأمهقي ما هي قايم هذا نتكس فينه لكن تجونيه وندكت ايش كان الكريه البياض كلون الجس أسنو جي ولا بالآدمي وليس غندمقول غالب رنگي بعض روایات کې راځي چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اسمر الله بعض روایات کې راځي او د دې کې نفي شوی ده ګوره چې انت کوم نفي شوی ده نو هغه شدت والا چې په کوم غنم رنګوالي کېدلو کې شدت وي سختي وي تیزي وي چې هغه معیوب دی هغه نفي شوی ده د مطلق المرنګي والي کېدلو نفي نه شوی بشکل کله د بعض علماء راځي چې دا من العلماء بمعنى الصفرة ليس بأسمر المنفي بشكل إنما هو شدة السمر هذا الشدة دا سمرة داغينة في الآخرة دا مطلق سمرة نفي نبراغنة وليس بالجعد القطع جعد يجعد فمعنى جعد الشعر إذا كان فيه التواء وانقباض جبختو کی گنگریا لپن گلگیتی گلگتوانی فشل کنا نو دیتا القططی قططم دغا گنگریا لپن أغلب ذكي بنقريا لفنش بكير لو وليس بالجعد القططي أنه بيختار رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا سخت بالبطوالة فيش كان لكن بعض الحبشان وغير شيء أو ولا بالثباتي أنه بيختار رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدو نيبو لكن بعض خلقه بيختار بالكل نيبو بعثه الله على نصر 40 سنة وبقى مكة 10 سنين وفي المدينة 10 سنين. بس على قصور حذف شو أو اعتبار وقت شو عقوده وتوفاه الله على رأس 60 سنة وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. وليس بالجعد القطة ولا بالصبط يعني أن شعره ليس في نهاية في الجعودة ولا في السبوتة
بل كان وسطا بينهم نه یو وختو هغه شدت سره ګوتوالي پکې نه یو په وختو کې هغه نیغوالی وي وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء هذا ليس في رأسه ولحيته فسر مبارك او فقير مبارك هذا حديث حسن صحيح باب ما جاء من آيات نبوة النبي صلى الله عليه وسلم وقد خصه الله به ومن آيات أو علامات نبوة رسول الله صلى الله عليه وسلم معجزات أعجز يعجز إعجازا عاجز कर देना किसी को टका देना सड़कावन معجزات عاجز ممكن معجزة امر غریبه خارق العاده چې په لاس د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نبی چې هر یو نبی وي دا په لاس باندې الله رب العزت دا منصب نبوت دا د دین دا د دعوی د تایید لپاره دا اظهار او دا الله په اختیار کې وي چې کله وونه کاري دي چې کله وونه نو د کار دي د انسان بس او طاقت نه چلیږي همدا امر غریبه خارق العاده ودا دكتور غټه معجزه رسول الله صلى الله عليه وسلم قرآن غټه معجزه او عمده امر غریبه خارق العاده چې د یو نیک بنده په لاس باندې الله رب العزت دا اظهار کی دا غیر کرامت پېژنې هغه تاسو کرامت او دا چې په اوس اختیار کې ني او زمونږ ته مفتي شیخ احمد صاحب رحمه الله فرمایي وی د ولینا ګناه نه ځان بچول دا بهترین کرامت دا بهترین کرامت دی څه کنه د ګناه نه بچول ځان آسان کار نه دی او په دا امر غریبا د یو فاسد فاجر کافر د لاس نه کار شنه لیست کې استدلال وبه قال حدثنا محمد بن بشار ومحمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود الطيالسي قال حدثنا سليمان بن معاذ الطبي عن سماك بن حرب عن جابر بن سمره رضي الله عنهما وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان بمكه حجرا كان يسلم علي الرجال يبعد اني نعرف الله رب العزت زمانه کې چې الله رب العزت زمانه د بعثت فیصله وکړه یو کال ما باندې سلام او یوسف بن هذا حديث حسن غريب وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا سليمان التيمي عن ابي العلاء عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نتداول من غصعة من غدوة حتى الليل تقوم 10 ومن قصعة من صحفة كثيرة يميل إلى فراغ بنقو من غدوة يسبان راولا حتى الليل تشبه يقوم 10 يقوم بعد فراغهم من الأكلة بعد الأكل منها 10 لس فراغ كسان بكينا فراغ ديوكو شفارق وشفارة وتقعد 10 للتناول منها وضاغينا بس ببيان ايه للتناول منها ضاغينا بس بلسلور كينا قلنا فما كانت تمد نمغا وسمرتا شيء أي شيء كانت القصعة تزاد فيه كم يوصلوا شيء قصعة كاسا لغن كي وراك بلغو أو تمرا خلق بلاغين خوراك کو ندا ختم دلا اخر دے کے بدا خوراک اضافہ زیادہ کم دلا قال هو سمرا ابو العلاقه من اي شيء تعجب لا تعجب ولا كيف ايش كان ما كانت تمت الا من ها هنا يعني لا واشار بيده الى السماء سمعنا يعني لا تكون كثره الطعام الا من عالم العالم عالم علانها الذي اضافه الى يعني الله رب العزت ببركات نازله وبدي وبركات هو يدا موږ یو ځل چې داوود انت دا مولانا عمر باندې غاله بیان دا هغه یو خبره ورته او یا عمر برکت څه ته وایي چې په لیکسیس باندې ډیر کار وشي په لیکسیس باندې ډیر کار وشي دې ته برکت وایي لکه بعضې روایت کې راځي وایي صله رحمي د انسان عمر زیاتوي نو یو توجیه پکې علما دا کوي چې دومره برکت پکې الله واچي چې د 50 کالو په عمر کې الله رب العزت سړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت وکړي
بدي بركات وي لك نسيس بان غير قالوش نوي دابا لا تكون كثرة الطعام إلا من عالم على يعني بنزول البركة فيها من السماء نبع إضافة كده ما قردتنا داسمان الله رب العزة ببركات نازله أو فلكس إسماني الله رب العزة دير هذا حديث حسن صحيح وقل على اسمه يزيد بن عبد الله الشفيري باب وبه قال حدثنا عباد بن يعقوب الكوفي قال حدثنا الوليد بن ابي ثور عن السدي عن عباد بن ابي يزيد عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم لما كتب قدرنا في بعض نواحيها فما استقبل نور ما قبلنا يا جبل يا شجر اگر قبل السلام عليك يا رسول الله. هذا حديث حسن قريب وقد روى غير واحد عن الوليد بن ابي ثور وقال عن عباد بن ابي يزيد منهم فروه بن ابي الفهراء باب وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عمر بن مسلم وتبني عن مالك عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الى رزق جزع واتخذوا له من بر فخطب عليه جسم تنا كجوري لسيقا ينصرفو فمانا چپکانا چمکنا کمانے سر رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال جبريلا نو تاسو معروفه واقعا چې دا کجوري یو ایتانی سره متصل یو ځای ولیدو او خطبه فرمایله دا لپاره بندوبست شو کلمه فخطب عليه نو خطبه ویلا په منبر باندې کېناستو حن يحن حنينا فمعنى فحن الجذع ايش صوت كصوت ناقه حن يحن دا مخاجي كل بجيده مشتاق شي او دا كم اواز وباسي كنا دا شانتي اوازنا دا بدني دا كجور شروع رسول الله صلى الله عليه وسلم دا قرات وجنا نو اواز شروع دا بدني دا كجور فشان دا اواز دا ناقي دا اوخي بل بجي بسي فحن الجذوع حنين الناقة ونزل النبي صلى الله عليه وسلم فمسه فسكت وفي الباب عن سكت نو دا دا كجور خاموش تكون معجزات وفي الباب عن ابي وجابر وابن عمر وسالم بن سعد وابن عباس وام سلمة رضي الله عنهم حديث انس رضي الله عنه هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا محمد بن سعيد قال حدثنا شريك عن سماك عن ابي ظبيان عن ابن عباس رضي الله عنهما قال جاء اعرابي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وي چې زه به څنګه پیژنم پس چې سره زه پیژنم چې ته نبي ته د الله رالیږلی شوی پیغمبر یې بما اعرفك انك نبي من معجزات تكما يوم معجزات يا رسول الله وطابي باندې زما زپدینه چې جوړ رسول دې الله پیغمبر او الله نبی قال إن دعوت هذا العلم من هذه النخلة تشهد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعل ينزل من النخلة حتى سقط إلى النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال ارجع فقال فأسلم الأعرابي هذا حديث حسن قريب صحيح. من هذه النخلة التي كجرنا أو وجعل نازلا منها فهل أنت تشهد بأن النبي وزر وبر مدافع شكل كجرو أو أغا راش مالنا نبيا بتبقى ويوكي تزكى على پیغمبر لا مقصد تشهد أني رسول الله ودعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعل ينزل من النخلة حتى سقطا وقع على الأرض منتهيا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال ارجع يقول دا يوم شكتا وفشت فعاد رجع إلى ما كان عليه وفصل وقل زيت ورسدا فأسلم الأعرابي. هذا حديث حسن غريب صحيح. باب وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا عبد بن ثابت
قال حدثنا عباه بن قال حدثنا ابو زيد بن عبد رضي الله عنه قال مسح رسول الله صلى الله عليه وسلم يده على وجهه ودعاني قال عتبة انه عاش 120 سنة وليس في راسه الا شعير بيز. هذا حديث حسن قريب وابو زيد اسمه عمرو بن احطب. مسحا دبل المعجزة رسول الله صلى الله عليه وسلم رب الله سبحانه وتعالى قال دعاء بركة الله وقال عزروي انه عاش وإذا دازوزet de जमते हुए 120 साल लगे उम्र लेकिन सदर पर सर के नूर मगर यूसुफ युक्तस की दरजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू महमूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इलाज सर पर इलाज रखलो जो अबा तर आखिर को इधर में ذكر كل إذا إذا مست جاشوي درس رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نعيش خبري لا محبة خبري ما كل جلدنا يكتب له مكتوب فلاني دغري لا تعزل المشتاق في أشواقه حتى يكون عشاق في عشاقه عاشق ملامسك تبذيك استاد أزور عاشق بشارتي شيء تعرف بدل في شيء جابا ملامسك أرجع الشيخ في سبيل الله تعالى وأرشده أن يذكره أن يذكر الاستجابة ما شاء الله قد رجع في سبيل الله للدعوة.